إن الحياة قليلة اللذات. د دې نظم سرلیک دی ګیدړه او زمری. یو ګیدړ هستوګنه وه په غره کې، چمبازۍ مغروره کړې وه په زړه کې. بس د ورځې به پر مځکه په دوره وه، پر سکلو پر هډوکو یې میله وه. ډېر به یې وخوړل او لږ به یې پټوله، ورځ پر دشت شپه به یې په غره کې تېروله. یو سهار چې له خپل غاره پر وتو سوه، د خالق په امر واوره را شروع سوه. د سرشتن امر دی واوره نه درېږي، د ګیدړ ذخیره لږ سوه خلاصېږي. خوارکۍ په غار کې ډېره وارخطا ده، چې اروپا ته ذخیره یو د سبا ده. چې را کښېنستل سهار په زړه نتلې، شین اسمان و د لمر وړانګې ځلېدلې، خو مځکه باندې سپین اطلس هوار دی. نه و مځکې ته لار سته، نه وخت د ښکار دی. چې له غار څخه راووته د باندې، پر زمري یې سترګې وموښتې له وړاندې. پر یو لاش د غره زمری دی غځېدلی، له خپل غاره دی و لمر ته راوتلی. بس ګیدړه د زمري پر لوره ایسوه، د زمري غوښو ته ډېره سودایي سوه. ویل څو چمه به نن ورته کومه، په یوه لانه یوه بې زغوارومه. زمری هم خپله له لوږې شوم نهر دی، نور باقي ژوند یې له مرګه په خطر دی. د ګیدړې په لیدو یې زړه قرار سو، تر نعمت له مخه دی شکر ګزار سو. ویل وګوره رب څومره مهربان دی، هر ساکښ ته پر خپل وخت روزي رسان دی. را معلومه سوه چې نه یې یم وژلی، دا دی زما نصیب یې غره ته رالېږلی. دې چمباز یې کړه ورږغ ول زمری خانه، باچهي ستا سره ښایي پهلوانه. چې سهار څنګه د المر دی راختلی، زه چې وینم ته یې دلته راوتلی. ځان چې ډېر در باندې ګران ده، ځان طبیب یې، خو په ډېرو علامو پلار ته قریب یې. چې هر وخت به زه راتلم ستا تر پلاره، په خندا به بېرته تلم تر خپله غاره. زه به کښېنستم او دی به نو شروع سو، لږ یې سخره به هابل ته په ټوپو سو. پنځه شپږ رنګه جمپونه به یې وهله، زه به ناسته وم پر ده به مې خندله. بیا به یې بوتلم، یو ښکار به یې پیدا کړي، نیم به ده وخوړی نیم بیا ماته راکړي. ستا د پلار ښه مې تر مرګه نه هېرېږي، د ښه کښت حاصل به خامخا سمیږي. د زمري له سترګو اوښکې را بهېږي، لوی حیوان دی لوږه ژر پر معلومېږي. دی پر کښته دی، ګیدړه یې پر سر ده، په دې واوره کې ځغستا ده ته خطر ده. وایي ځه ګونجې له لوړې نه راتاسي، په دې یخ کې به یو غوړه میله زما سي. پر راږغ کړله ګیدړې زمری خانه، ستا د پلار په ښو زه نه یمه پښېمانه. چې سهار مې پر دغه ځای لیدلی، په هغه ګړي مې زړه پر تا سوځلی. زه در پوه سومه چې وږی د څو شپو یې، نه چې ښکار په وسه کېږي نه د تلو یې. نو د ځان سره مې دا فیصله وکړه، که دې نن د خپل سلطان سره ښه وکړه، چې له مرګه په تا خلاص نن زمری خان سي. ولمسیانو ته دې پاته نوم نښان سي، ګیدړان به تر قیامته عزتمن وي. د ځنګله پر هر باچا به قدرمن وي. نو مې خپلې غوښې تا ته وبخښلې، د مرګي مخ ته دې سپر سومه ښاغلې. مګر ګوره زه حق نه در خپلومه، تر هغو مې غوښې هم نه در بخښمه. چې تا زما طبیعت نه وي راسم کړي، په بازو یې جسات نه وي راتېر کړي. د آخر ژوند مې یو سره خندانه که، د خپل پلار یې څو چمونه راته وکړه. زمری هم له ځایه پاڅېد، سره کش سو، د ګیدړې په خبرو یې زړه خوښ سو. بس یې وایسته ټکان له هره بنده، خو له لوږې یې وجود و ډېر بې خونده. زمری یو وار پر ډبره په خېزو سو، له یوه سخره تر بله په ټوپو سو. پر دوو پښو به سره سرخېدی په غره کې، چې اوس څنګه د ګیدړې زړه ورښکي. لوړه زور و پر زمري، پښه یې خطا سوه، پر سر وموښتئ، ماغزه یې په هوا سوه. په خندا خندا ګیدړه سوه راکښته، ویل ستا نصیب چې خدای راوستی غره ته، وجې نه خوړی بیده سپې تر ابده. ستا خو فکر و چې دا ګیدړه خره ده، ته زمری او زه ګیدړ څه مو دوستي وه. دا چې مړ سوې ستا په عقل کې سستي وه. ستا په رنګ مې داسې ډېر خطا ایستلي، له ډک روده مې ډېر تږي را ایستلي. د ګیدړې میله جوړه پر زمري سوه، ښه تر پزې یې ځان موړ کړي نوره یې سوه. ویل څو شپې چې په غار کې محصره وم، تقدیر خلاصه کړم که نه له لوږې مړه وم. چې زور وي عقل یې نه وي، خوار وزار وي، د کمزوري عقلمند د لاسه غزار وي.